السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. معززو قدرمند ورونو او خويندو، ډیر ورونه او خويندې د اولاد حاصلېدلو لپاره وظیفه یا یو دعا غواړي، نو هغوی ته زه یو مختصر آیات ښیم چې هغه د حضرت زکریا علیه السلام دعا ده د اولاد لپاره، او رب لا یزال هغه دعا ورته قبوله کړې ده، او زکریا علیه السلام ته په داسې حالت کې یحیی علیه السلام ورکړی چې دوی دومره زاړه عمر ته رسېدلي وو چې اولاد یې هم نه کېدی، خو الله ورته دا دعا قبوله کړه. قرآن کریم کې حکایت داسې راځي: وزکریا اذ نادى ربه، او تاسې د حضرت زکریا علیه السلام قصه در یاده کړئ چې کله هغه خپل رب ته دا دعا وکړل: ربي لا تذرني فردا وانت خیر الوارثین، ای الله ما تنها اکړ مه پرېږده، بلا ولد بلا وارثه، چې نه مې زوی پاتې سي تر شا او نه مې وارث پاتې سي، وانت خیر الوارثین، او ته خیر ټوله دنیا به وفات کیږي، هر انسان به وفات کیږي، هر ذی روح شی به وفات کیږي، د هغه تر شا به وارث ته پاتې کېږي، نو ته تر ټولو خیر یې، خو ما ته هم یو بچی راکه. نو رب العزال بیا فرمایي: فاستجبنا له، د ده دعا مونږ قبوله کړل، ووهبنا له یحیی، او مونږ ده ته هبه کړي یحیی علیه السلام، زوی مو ورکړي، واصلحنا له زوجه، او د ده میرمن هم دومره زړه شوې وه چې اولاد یې نه کېدی، هغه مو هم صالحه کړله د اولاد دپاره. نو دا د رب العزال یو عظیم رحمت دی، دا د الله رب العزال یو لوی قدرت دی چې داسې انسانانو ته هم اولاد ورکوي چې هغه بالکل د اولاد راوړلو څخه ولیدلي وي. نو دا دعا رب العزال د زکریا علیه السلام قبوله کړل. نو دا دعا زه هم تاسو ته یادوم. ډیرو مشایخو په دې کې خپلې واقعې نقل کړي. یو شیخ خپله واقعه داسې نقل کړې ده چې زما اولاد نه وو، نو بیا په سجده رب العزال ته پرېوتم او 40 وار مې د آیات په سجده کې تکرار کړي: رب العزال ماته بچی راکړي. نو دا شان نورې واقعې هم راغلي دي. نو په دې کې تعداد خاص نه دی، په بعضې کتابونو کې راځي چې د هغه آیت به د هر لمانځه وروسته 3 واره وایي، خو که څوک یې څه زیات ووایي هم پروا نه لري، خاوند او میرمن دې دواړه د لمانځه وروسته دغه آیات 3 واره 15 واره 7 واره تکراروي وایي دي. الله رب العزت څخه دا تمنا او دا ارزو لري چې هغه ورته اولاد ورکړي. هغه آیت او دعا یو ځل بیا وایم: ربي لا تذرني فردا وانت خیر الوارثین، ربي لا تذرني فردا وانت خیر الوارثین. دومره قدر دا ویل کیږي. د قرآن کریم په 18 سپاره کې په سورة الانبیاء کې د آیت راځي، د سورة الانبیاء 9 آیات دی. الله رب العزت یې مونږ او تاسې ته صالح او نیک عمل اولاد راکړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتی حکیم الله صابر الحنفي صاحب.